د کورونا چارو سرپرست وزیر خلیفہ سراج الدین حقانی افغانستان لپاره د چین له سفیر ژیو چینګ سره د لیدنې ترڅنګ د اسلامي امارت له لورې نوموړي ته د هر راز همکاري ډاډ ورکړی. نوموړي د چین هیواد له پخواني سفیر څخه مننه کړې چې افغانستان کې خپل ماموریت په ښه توګه سرته رسولی او دغه راز یې د چین او افغانستان اړیکې په سختو حالاتو کې نږدې ساتلي. حقانی زیاته کړې چین د افغانستان ښه ګاونډی دی او د خپل ښه دریځ په درلودلو سره یې افغانان په خپل ښه نیت باوري کړي دي. سرپرست وزیر د چین هیواد د پریکړې د ستاینې ترڅنګ ویلي چې یاد هیواد د افغانستان په اړه تل مثبت او ښه لیدلوری درلودلی دی. په دې لیدنه کې افغانستان لپاره د چین سفیر ژیو چینګ ویلي چې دوست هیواد د افغانستان د تیرو دوو کلونو په اوږدو کې بېلابېلو برخو کې د پام وړ پرمختګ کړی او په وینا اسلامي امارت له نړۍ سره د تعامل په برخه کې ښه لاسته راوړنې لري. نوموړي زیاته کړې چین او افغانستان دوه ښه ګاونډیان دي او هیواد یې د افغانستان خپلواکۍ معتقداتو او کلتور ته احترام لري او د دغه هیواد په کورنیو موضوعاتو کې د مداخلې هیڅ اراده نه لري. د ننګرهار ولایت د رسنیو مرکز وایي مومندري او لالپورې ولسوالۍ کې تېره شپه سختو اورښتونو له امله سیلابونه راوتلي چې په ترڅ کې دېرش کورونه تخریب شوي او یو شمېر ویجاړ شوي دي. د سرچینې په خبره یاد ورخ او سیلابونو خوراکي او غیر خوراکي توکي تخریب یو د چرګوړو فارم 800 جریبه زراعتي ځمکه شپږ سوه د شاتو مچیو پیټۍ او د لرګیو ټال له منځه وړي. بیان کې راغلی د ننګرهار په مومندري ولسوالۍ کې بیا د شاتو مچیو له یو فارم څخه سیلابونو شپږ سوه پیټۍ وړي دي او یو شمېر سیمو کې کرنیزې ځمکې او لارې تخریب شوي دي. د یادونه دا د ننګرهار پیښو پر وړاندې د چمتووالو رئیس له زیانمن شو کورنیو او سیمو څخه له نږدې لیدنې کړي دي او د مرستې رسونې ډاډ یې ورکړی دی. د افغانستان د ملي دفاع وزارت وایي په تخار او بغلان ولایتونو کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات ونیول شول. د دغه وزارت لخوا په یو خپور شوي بیان کې راغلي 211 عمري قلي اردو د لومړۍ پلې لیوا دویم کنډک او دویمې پلې لیوا اووم کنډک د کش مدیریت منصوبینو له لورې د یو کشفي راپور په بنسټ په تخار او بغلان ولایتونو کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات ونیول شول. بیان کې زیاته شوې دغه وسلو مهماتو کې 2000 کلاشنکوف، 2000 فیره د راکټ مرمۍ، 6 فیره د نارنجک مرمۍ، 14 عدد ایم 14 شاجورونه او په زرګونه فیره د خفیفه وسلو مرمۍ شامل دي. د قانون او پیټرولیم وزارت سرپرست شیخ شهاب الدین دلاور د پنشیر د زمردو د طلبه لګټون کې فخر الدین او یو شمېر نور ملي سوداګرو سره وکتل. د قانون او پیټرولیم وزارت د یوې خبرپاڼې په خبرولو سره لیکلي چې په دې کتنه کې د قانون او پیټرولیم وزارت سرپرست وویل د پنشیر په ګډون په ټول هیواد کې سراسري امنیت تامین دی او همدارنګه پر قانونو باندې د پانګونې په برخه کې به د دغه ولایت خلکو ته د کار زمینه برابره شي. بیان کې زیاته شوې د زمردو سوداګر هم له خصوصي سکتور او پانګوالو څخه د افغانستان اسلامي امارت ملاتړ مننه کړې ده. د افغانستان د ټولګټو چارو وزارت وایي پنشیر عمومي مسیر د 21 کیلومتره سړک د پراخولو او پاکولو کار پیل شو. د دغه وزارت پر ایکس پاڼه لیکل شوي چې د پنشیر د عمومي سړک یا د برخه له دواب سیمې څخه تر خاوا کوتل پورې د دغه ولایت د ټولګټو ریاست لخوا د ولایت مقام په همکاري سره پاک کاري او پراخیږي. د سرچینې په خبره دغه سړک چې 21 کیلومتره اوږدوالی لري د ترافیکي پیښو د مخنیوي او د پنشیر ولایت اوسیدونکو ته د غوره ترانسپورتي اسانتیاو د برابرولو په موخه پراخه او پاک کاري کیږي. د یادونې وړ ده چې د سالنګونو لوی لارې د تړل کېدو سره سم د هیواد شمال ته تلونکي واړه موټر هم له دغه مسیر څخه تګ راتګ کوي. د کابل امنیتي مسؤلین وایي پولیسو یې څلور تنه د غلا په تور نیولې دي. د مسؤلینو په خبره د غلا په تور یاد کسان یې د کابل ښار په پنځمې حوزې اړوند سیمه کې نیولي. سرچینې زیاته کړې نیول شوو کسانو د کابل ښار په بېلابېلو سیمو کې د وسلو په زور د موټرو له کورونو هټیو او وزنه نورې غلاګانې کولې چې د پولیسو له لورې لاس په لاس نیول شوي. دوی زیاته ویله نیول شو کسانو یې 2000 تفنګشي هم ترلاسه کړي دي. څلور نفره هغه مجرمین چې د خلقو له کورو به یې مصالحانه غلاوې کولې او له خلقو به یې موټران هم وړل او د خلقو چې به یې په موټرانو کې په زور باندې د سلاح په زور باندې د سلاح په واسطه باندې غلاوې کولې. دا غله یوازې نه چې د کابل پنځمې امنیتي حوزې په مربوطاتو کې له خلقو غلاوې کړي دي او د خلقو کورونه یې چور کړي دي، اموال یې چور کړي دي. د کابل په بیلابیلو ساحو کې د خلقو غلا کړې ده او د موږ له ډېرو هڅو وروسته د یو لړ کشفي عملیاتو په ترڅ کې او د پنځمې امنیتي حوزې د کشفي پرسونل له طرفه دغه غله اخیر ګرفتار